السلام علیکم. درې څلور ورځې وشوې زه په مختلف هسپتالونو کې مې د والدې په وجه باندې سړی رجیبا جیبه ایکسپیرینس وشو. نن دته دوه واقعات وایم. د والدې زما دویم اپریشن هم پرون وشو، ډېر مزدار دی، الله دې ولو صحت ورکي، لا په آی سی یو کې ده. یو دا وشوه چې زموږ ته د سی ټي سکین ضرورت شو، او دا سی ټي سکین نه پس چې کوم پروسیجر به کوو نو په خیبر هسپتال کې هم کېدو، خو چونکې هلته زما خورځې ډاکټرانی دي هغوی وی چې بیسټ یو ډاکټر صاحب دی او هغه په کویت کې کینی، نو هلته یې کوو. مونږ چې هلته لاړو نو مونږ پیمنټ جمع کوو د دغه دپاره، سی ټي سکین دپاره. بیا راته یو انجکشن ولګو، دا د سی ټي سکین نه مخکې ورته لګئ، د هغې سره ریزلټ یا څه چې ډاکټران به پې پوهیږي. هغه انجکشن چې مونږ د خپل فارمیسي کې وکتو د هغې هسپتال، نو هلته نه و. نو هغه کس نه مو تپوس وکړو، نو هغه وی چې د خیبر هسپتال مخې ته چې کم انډر ګراؤنډ مارکیټ دی هلته به لاړ شي او فلانکي نمبر دوکان نه بی والی. نو ما ته شک دا پیدا شو چې جوړ د دوی په کیسه کمیشن دی. ما زوی ولیږو، هغه لاړو هلته نه راوړو، خو هغه ته ما ته د نور دوکانداران نه هم تپوس وکړه چې هغوی پسو وي. نورو دوکاندارانو نه چې تپوس وکړو نو هغه 8000 وي، او په دغه سپیسیفیک دوکان کې په شپږ نیم زرو. بیا زه په سبا لاړم، رای وړو دا کیسه یاد ساتي تسلسل سره. بیا چې زه پرون تلی وم، هغې رپورټ مې راغستو، نو درې زنانه رالی، دوه بوډایګانې وي او یو ورسره یو ماشومه جینۍ وه. هغوی ته مې انجکشن ولیږو. هغه دوه بوډایګانې چې وي، هغه یوه پکې په ویلچیر وه او بل هم د ګرځېدو نه و. نو چې بیا هغه هم خیبر هسپتال ته ولیږو، ما پوه کړه مې بچې هلته به لاړ شي. خو زه په دې کس پسې ورننوتم، ما دا چا چې سی ټي سکین کوو. ما وی یار، ستاسو دا انجکشن هر ورځ په کاري 15-20 سی ټي سکین یې کوې، نو تاسو د خپلې فارمیسۍ کې نه ولې نه کوې؟ دا خو اوس معذوره ښځه راغلې په ویلچیر، دا یې سره یو ماشومه ده، دا به چېرته ځي خیبر هسپتال ته؟ ولته نه به تاسو له انجکشن یې راوړي. نو هغه راته یو کیسه وکړه. هغه وی چې جی دا انجکشن یې شارټ دي، د دې خپل قیمت 4400 روپۍ دی، 4400، خو په بلیک خرڅېږي. نو چې څوک یې په بلیک خرڅوي دوی ته ګران ملاویږي، دوی به هم ګران خرڅوي. نو بیا ډرګ انسپکټر او دا پې چاپی وي او جرمانې کوي، او چې ارزانې ورکوي نو ملاویږي نه. نو دغه خیبر مارکیټ کې، د خیبر هسپتال مخې ته انډر ګراؤنډ مارکیټ کې، دا یو کس پکې لږ ایماندارې دی، دی چې را پیدا کړي نو په شپږ نیم زره ورکوي. او دا نور چې دي، دا دغلته بیا حرامیتوب کوي، په هر ځای کې مافیا ناسته ده. هغوی له چې ته ورشي تا ته خو پته نه چې دی فلانکي سره دی. نو چې عام دوکاندار ته وي، هغه وایي او کینه ما سره شته په 8000 دی. نو دغه شپږ نیمو زرو له ورشي، د هغه نه راوالي او د دوه قدمو کستانه 1500 سیوه وګټي. نو دا یو ډېر اهم مسله ده چې دې طرف ته توجه پکار ده، هیلت والله چې دا انجکشن کو په بلیک باندې خرڅوي نو ولې خرڅوي، او شارټ دي نو امپورټ کوي ولې نه؟ دا یو اهم خبره وه. دویمه خبره دا وه چې زما پکې 4-5 پیرې به امبولینس په کار شو. امور به مو کله یو ځای ته شفت کوله هسپتال ته، کله بل ته. دوه پروسیجر دي په مختلف هسپتالونو کې وشو، او داخله کړی مو په خیبر آی سی یو کې، خیبر هسپتال کې. ما یو پیر پرایویټ ایمبولینس راوغوښتو، ښه ګران پیسې رانه واغستې. خو بیا مې ذهن لرالی چې 112 دی. ما چې کله 112 ته فون وکړو، هغوی عمله انتهایی ریسپانس راکو، او په 15 منټه کې ما ته د بهترین جدید او ویل اکویپډ ایمبولینس راغی. بل د عملی تربیت یې ډېر ښه کړی و. هغوی هغه ډېر طریقې سره زما والده خپل ایمبولینس ته شفت کړه، او ودین نو ټایم، لکه چې عام ګاډي کې تا هغه سفر په نیمه ګنټه کې کې، نو هغوی په 15-20 منټ کې هغه سفر وکړو، زما والده ابل هسپتال ته شفت کړه. نو د 112 کارکردګي ډیره بهترین وه. ما وی چې زه به د هغوی ذکر په دې ویډیو کې په دې کوم چې داسې خلک چې کم د انسانیت خدمت کوي، د عوامو د فایدې خبرې کوي، کارونه کوي، د هغوی اپریشیټ کول ډیر ضروری دي. نو دا دوه خبرې وي چې یو د دې سی ټي سکین سره کم انجکشن لګي، اپ بلیک خرڅېږي او نه ده اویلیبل، خو پای کې هر مافیا هر دکاندار خپل خپل جیب ګرمۍ، او د عوامو ورسره هیڅ احساس نشته چې تکلیف کې دا خلک هسپتال ته لاړ راشي نو څومره په تکلیف کې. نو ویډیو کوم خوښه شوه، یو خو اولنې زما والدې ته او هر مریض ته دعا وکې چې خدای صحتمند کی، روغ صورت باچایی ده. زه اکثر دا وایم، یو روغ صورت باچایی ده، او زه وایم یو چې